chemistry. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. नन्हे वीडियो लेक्चर के बमंग factors वायु affecting the value of case. هغه factor بوایو چې د کوم factor د وجنا په کیسي په value کې change راځي. یعنی د کیسي value affect کیږي نو نن به هغه factor وایو. هغه factor کې زمون سره اولنی نمبر دی temperature. د ټمپریچر او د کیسی دا به ډایرکټلی ریلیشن وي سمي ډایرکټ ریلیشن وي مقصد دا دی که فرض کا ټمپریچر سیوا کېدو نو د کیسی ویلیو به هم سیوا کیږي او کیسی تاسو پیژنئ چې کیسی ته موږ اکویلیبریم کانسټنټ وایو خو شرط به دا وي چې دغه ریاکشن به زموږ سره کوم ریاکشن وي دغه ریاکشن به زموږ سره انډوترمیک ریاکشن وي نو علاوه ټمپریچر او د کیسی ډایرکټ एंडोथर्मिक रिएक्शन मकसद से द एंडोथर्मिक मकसद से द थर्मिक मकसद द हीट और द एंडो मकसद द इनसाइड यानी ची हीट बसवी हीट ब इन्वॉल्व हीट ब इन्वॉल्व कीगी इनसाइड नो जकला अजमन सरा हीट इन्वॉल्व दिस टाइप ऑफ रिएक्शन ता हीट मंग वर्को दिस टाइप ऑफ रिएक्शन ता मंग एंडोथर्मिक रिएक्शन वायु نو په انډوترمیک ریاکشن کې بعد د کیسی ویلیو زموږ سره سوي دا به ډایرکټلی ریلیشن وي ټمپریچر د کیسی ویلیو با انورس ریلیشن وي ټمپریچر ته خو شرط به دا وي چې زموږ سره به ریاکشن سوي دا به اکزوترمیک وي ولې به انورس ریلیشن وي ځکه اکزومین آوټساید یعنی دغه چې کوم د ترمیک مین هیټ سکیږي ریموف کیږي هیټ آوټ کیږي څنګه منګه ټمپریچر ورکو او د سیستم نه هیټ ریموف کیږي نو منګه ټمپریچر ان کو او الته سکیږي کمیږي ریموف کېدل مقصد کمی ده نو دې خبرې مقصد دا نه چې زمنګ سره کیسی او د ټمپریچر به حاله انورس ریلیشن وي چې کله ریاکشن زمنګ سره سوي اکزوترمیک وي ځکه چې الټا پروسس کې یو کمیږي بل سیوا کی ها موډ به دویم نمبر زمنګ سره دویم نمبر فیکٹر سره موډ اف ریاکشن که فرض کا موډ اف ریاکشن چینج کړي شي نو بیا به هم په کیسي باندې اثر ورځي څنګه موډ اف ریاکشن فار ایگزامپل A او B دا زموږ سره ریاکټنټ سي دا موږ لا راکې C او D دا موږ لا سره راکې دا موږ لا پروډکټ راکې ټیک شو دا زموږ سره ریاکټنټ او موږ ته پته نه چې کیسي برابر دی پروډکټ ډیوایډ بای ریاکټنټس د دې برابر دی یعنی د پروډکټ ریشو چې د پروډکټ چې د پروډکټ موږ ضرب واخلو او د دې بیا ریشو واخلو د چا سره د ریاکټنټ ضرب واخلو او د دې دوه په ریشو واخلو یعنی د پروډکټ او د ریاکټنټ چې کله ریشو واخلو د ریشو ته موږ کیسي وایو نو فار ایگزامپل زه داسې یم چې دا فرست نمبر زموږ سره چې کوم دغه ریاکشن دی د دې لپاره کیسي زموږ سره داسې شو دا ریاکشن اوس ما الټا کو دا زموږ سره ریاکټنټ سي او دا زموږ سره پروډکټ سي زه فار ایگزامپل دا وایم چې د دې برا دغه نه ریاکشن نه په دې اکویشن سره په دې کیسي په دغه سره فار ایگزامپل زه دا وایم چې پلس 10 ویلیو راځي سره راځي پلس 10 څنګه پلس 10 راځي فار ایگزامپل زه دا وایم چې سی زموږ سره برابر دی د 5 مول او ډي برابر دی هم د 5 مول نو دا زموږ سره څه شو دا فار ایگزامپل زه دا وایم چې دام دی هم د 5 دی بل هم د 5 دی نو 10 مول شو ټوټل A او B زموږ سره څه برابر دي A او B زموږ سره برابر دي فار ایگزامپل زه وایم چې د 2 مول نو زموږ سره 2 ډیوایډ بای دا 10 چې کوم دی په 2 ډیوایډ کړي نو 5 پلس 5 زموږ سره راغی پلس 5 راغی دا یا څه دی ریاکټنټ زموږ سره 2 مول شو او پروډکټ زموږ سره 10 مول شو نو 5 راغی اوس د دې موډ چینج کوم چې دا پروډکټ دوباره ریاکټنټ ته کنورټ کیږي نو پروډکټ ما مخکې ولیکو او دا ریاکټنټ اوس زموږ سره اصل کې دا پروډکټ چې کوم دی دا ریاکټنټ دي دا کنورټ کیږي دی ته کنه نو دا پروډکټ زموږ سره څه شو ریاکټنټس ویلیو به سیم وي د پروډکټس ویلیو زموږ سره سوا 10 وا نو دلته زموږ سره د پروډکټس ویلیو 10 وا کنه اوس خو دلته دا ریاکټنټس دي نو د دې ویلیو به سیم ټو سیم وي نو ریاکټنټس خو دلته دا موږ د دې په دغه لاندې لیکو اوس به څه کوو دا به بری لیکو ځکه چې پروډکټ وساري په دې کې نو دا به چې کله بره ولیکو نو د دې ویلیو زموږ سره د دې ویلیو زموږ سره دا 2 او ډیوایډ بای د دې ویلیو زموږ سره د دې ویلیو زموږ سره 10 نو دینه براشي 0.5 براشي
سبارشي 0.5 نو ګوره ما څه چلو کو د موډ اف ریاکشن می چینج کو د ریاکشن موډ می چینج کو نو څه چلو شو په کیسي باندې اکثر وګرځي کنه نو ګوره په سٹارټ کې د کیسي ویلو چې کوم د 5 راغله و 0.5 راغله ماینس 0.5 راغله سره راغله ماینس 0.5 راغله هو شوي نه سوري ماینس 0.5 نه अब 10 دونه 20 دلته به 0 ولګي نو 10 دونه 20 0.2 راغله دارا پوینټ سره راغله 0.2 ورغله سره راغله 0.2 راغله نو ګورئ چې کله ما څه چلو کو چې کله ما موډ چینج کو نو د موډ د چینج کولو سره سره په کیسي کې فرق راغی نو موډ اف ریاکشن هم په کیسي باندې څه کوي ډیفرنٹ کوي دا خبره زین کې نوٹ کا کیسي په ویلیو باندې اوس کوفیشنت اف ریاکشن یعنی کوفیشنت اف ریاکشن په کیسي باندې څنګه ډیفرنٹ کوي دا څنګه افیکټ کوي لکه زه داسې ما دا کیسي هغه سره دا کیسي می د دې ریاکشن په بنیاد هغه سره زه تاسو ما چې دا زموږ سره 2 مول لې دا زموږ سره 1 مول 2 مول او 1 مول اسی مثال زوی ما چې دام 2 مول لې ټیک شو یا زه تاسو ما چې دا 2 مول دا 1 مول لې دا سیم او دا 1 مول لې اسی ما نو 1 مول زموږ سره دا شو 1 مول زموږ سره دا شو دا زموږ سره څه شو 2 مول شو دا زموږ سره څومره دی دا زموږ سره 2 مول شو نو 2 divided by 2 is equal to 1 د کیسي ویلیو 1 راغله اوس که فار ایگزامپل زه د دې ریاکشن په دې کوفیشنت کې چینج راولم فار ایگزامپل مخکې دا ونو اوس ما څه کړو اوس د چل کوم چې دا ونو اوس د چل کوم چې دا 5 مول کوم څه کوم 5 مول کوم یا فار ایگزامپل زه د چل وکم چې دا 3 مول کوم 3 او دا 1 دا 4 شو دا څه شو 3 او دا 1 دا 4 شو نو 4 divided by 2 نو دا به راشي 2 ٹھیک شو اوس د چل کوم چې دا ریک د دې را موډ چینج کوم موډ څنګه چینج کوم دا چې کوم پروډکټس دي د دې نو اوس دوباره بیرته دا جوړیږي نو دا ریاکټنټ شو اوس دا پروډکټ شو یا دا چل کوم چې مخکې دلته زمونږ سره سو مولو 2 مولو اوس 5 مول ته اړوم سو مول ته اړوم 5 مول ته اړوم نو چې 5 مول ته اړوم نو ګوري دا زمونږ سره څه دي ریاکټنټس دي ریاکټنټس خلک لاندې لیکي د کیسي په ویډیو کې نو دا به داسې شي دا به داسې شي نو زمونږ سره به شي داسې کیسي از ایکول ټو دا څومره 1 مول او 1 مول 2 مول دي دا خو زموږ سره پروډکټ شو اوس کنه نو 2 مول او ډیوایډ بای دا څو مول شو 5 مول شو څو مول شو 5 مول شو نو 2 ډیوایډ بای 5 د دې نه بس سمثینګ 0 پوینټ سمثینګ مته شي نو ګورئ چې کله ما د کوفیشنت د چا کوفیشنت زموږ سره چې کوم ریاکشنز دي د دې په کوفیشنت کې ما چینج راوستو دا ما یا کم کړو دا ما یا سیوا کړو نو د دې کمولو او د دې سیوا کولو سره سره به د کیسي چې کوم ویلیو ده په دې کې به چینج راځي نو کوفیشنت اف ریاکشن دا هم په کیسي باندې ډیفرنٹ کوي مقصد دا دی د دې د ویلیو افیکټ کیږي اوس اگر ایکویلیبریم کانسټنټ زموږ سره د کیسي نه علاوه بل هم زموږ سره سداسي کانسټنټ شته چې هغه ته موږ ایکویلیبریم کانسټنټ ان ټرم اف پریشر وایو په کې پی ریپرزینټ کو بل زموږ سره هم شته equilibrium constant in term of mole fraction منګي پکې expanded نو او equilibrium constant in term of number of mole منګي پکې n باندې دا کو دا اصل کې زمون سره دا سومرم چې څلور وانه کانسټنټ دي دا د یو بل سره انټرلینک دي سری انټرلینک دي د یو بل سره سری لینک دي مقصد دا دی تاسو په دې کې د یو ویلیو چینج کوئ نو د کیسي ویلیو کې به چینج راځي کله به سیمي دا په خپل منځ کې کله سیمي دا ټوټل چې کله زمون سره KC KP او بل KX او بل K is equal to KN دا به کله برابر وي دا خبره ذهن کې نوٹ کړئ چې کله زمون سره پروډکټس او ریاکټنټس د دې ویلیو یو شانتي څنګه د دې ویلیو یو شانتي لکه فار ایگزامپل پروډکټ زمون سره هم 2 مولز وي او ریاکټنټ هم زمون سره 2 مولز وي ٹھیک شو نو بیا التا هغه موږ فارمولا لګو په هغه فارمولا باندې وای د بیا دا څه چل کیږي 2 نو التا فارمولا دا سره چې پروډکټ ماینس ریاکټنټ نو 2 minus 2 is equal to 0 او چې د سب پاور 0 راشي نو هغه به موږ د سب برابر 1 نو چې 1 ل بیا موږ په اکه ټرم کې ضرب ورکو نو دا بیا ټول زموږ سره داسې یو شان کیږي لکه فار ایگزامپل هغه ټرم زموږ سره داسې راغلی چې KP دا سره راغلی KC is equal to KC is equal to KP RT او del N RT او del N دا del N زموږ سره څوک دی دا del N فار ایگزامپل زه دا یم C plus D دا زموږ سره پروډکټس دي او A minus A
پلس بی دا زموږ سره ریاکټنټ سي. ها د پروډکټس ویلیو ما څه واغسته 2 واغسته نو ماینس دی دا دی د ریاکټنټ ویلیو ما څه واغسته 2 واغسته نو 2 minus 2 is equal to 0 نو داسې به شي KC is equal to KP او دا د دې RT د پاسه به سره شي د RT د پاسه به 0 راشي او د څه د پاسه چې 0 راغی هغه به څه برابر وي د 1 نو زم تاسو ته دغه وایم چې دا به اله برابرېږي چې کله زموږ سره د ډل n value number of mole of reactant and the number of mole of products د دې ویلیو زموږ سره شي 0 شي چې کله 0 راشي او کله به 0 راشي چې reactant او product به دواړه یو شانتي وي نو KC به برابر وي د KP او KP برابر وي د KX او KX به برابر وي د KN د دې خبرې مقصد دا دی چې راټول به بیا یو شانتي دي مقصد به بیا یو